من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلامه المبارك يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا صدق الله العظیم. ہزار بار بشویم دهن بمشک و گلاب هنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی است. خطائیں دیکھتا بھی ہے عطائیں کم نہیں کرتا. سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ اتنا مہرباں کیوں ہے. هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف پمنی اور محبت سروائی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. قابل صد احترام عزت مآب عالی جناب محترم المقام جناب حضرت العلامہ مفتی عتیق اللہ صاحب حق سے صدر مجلس اور جناب حضرت العلامہ مولانا مفتی اختر محمد سے محفل پاک کی تشریف فرما نور ډیر گڼو شمیر تعداد سره علماء اکرامو د دغه دارالعلوم افضلیه قابل احترام اساتذه و قراء و حضراتو طلباء اکرامو او د هغه طلباء و والدینو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. معزز و مسلمانانو در ربیع الاول شریف پدغا مبارکہ میاشت کی او مبارک و ساعتونو کی چه ہر طرف تا مومنان مسلمانان دا آقا کریم علیہ السلام دا عشق او دا محبت ترانے غگئی سوک دا خپل محبوب علیہ السلام سرا خپل مینا او محبت دا درود شریف پلوستنی سرا کئی. سوک دا سیرت النبی جلسہ جوڑئی. سوک دا تاجدار ختم نبوت کانفرنس جوڑئی. او سوک دا جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مجلس جوڑئی. دا غٹول کسوک پسنم باندی مجلس جوڑی خو غرض و مقصد دا حضور علیہ السلام دا آمد او دا محبوب علیہ السلام دا پیدائش دا خوشحالے سر منصوب دے. نن بدار العلوم افضلیہ کی دا جشن عید میلاد النبی پدا موقع باندی تاسو مون راغون شویو او دا دارالعلوم دا طلباء و والدین مدعوشی بھی دی. عزت مندو زمان موضوع پدغا مجلس کی دا والدینو کردار دا بچو پا تربیت کی ذمہ داری دا والدینو دا خپل بچو پا تربیت کی صدا
مونږ عموما په معاشره کې د والدینو حقوق ډیر اورو او ډیر زور په ورکو چې یاره په بچو باندې د والدینو څه حقوق دي. والدین با د بچو کوم په هغه باندې حقوق دي او بچي به د والد او د مور ادا کوي دا حقوق مونږ ډیر اوریدلي دي، مگر کله مونږ دا سوچ کړی دی چې زما څه ذمہ داری ده او د بچی په ما باندې څه حق دی. محبوب علیه السلام مبارک فرمایي چې کله یو معصوم پیدا شي، د چا بچی پیدا شي، په دغه بچی باندې د خپل مور او د پلار ذمہ داری ده او د بچی حق ده چې دی با په د باندې ښایسته نوم کېږدي، د نوم انتخاب به ورته ښکلی کوي. دا ډومبنۍ ذمہ داري د والدینو جوړیږي. دویمه ذمہ داری د والدینو دا ده چې دا به د هغې تربیت کوي، دا به بچی ته د ښه او د بد تمیز ښایي. او دریمه ذمہ داری د والدینو دا ده چې کله دا بچی بالغ شي د دې به نکاح کوي. عزتمندو زمون په معاشره کې دا دوه ذمہ دارۍ خلق ادا کوي، مگر دا دریمه ذمہ داری چې کومه اهمه ده او د نن دور د نوجوانانو د فتنې او د وبا او د نوجوانانو د پاره غټ د نقصان سبب جوړیږي. هغه ذمہ دارۍ نه زمونږه د معاشري والدین خبر دي خو ځان نه خبره کړې وي. د نوم انتخاب خو ورته ښایسته وکړي، محمد عمر پې کېږدي، محمد حسن پې کېږدي، محمد عثمان پې کېږدي. هر نوم چې هغه د یو عظیم هستی د محبوب علیه السلام د صحابه او د هغوی مبارکو سره منسوب وي، هغه نوم کېږدي. د نوم خپل برکات د انسان په ژوند کې الله تبارک و تعالی ورکی هغه ته. مگر دویمه ذمہ داری چې کومه ده هغه د والدینو په ذمه د بچی حقوقو کې یو حق دی، دا د هغوی تربیت دی. عزتمندو چونکه په دغه موقع باندې موجود والدین دي، د دوی په خدمت کې دا خبره خصوصا او د نورو ناستو راغلي ملمنو په حضور کې عموما عرض کوم. لږ وخت لدی مونږ خپل ګریوان کې سوچ وکړو، یاره زه چې کله په دسترخوان باندې کینم ما سره خپل بچی په دسترخوان ناست وي، ما دنه دا تپوس کړی دی چې بچی تا د روټۍ خوړلو نه مخکې لاسونه وینځلي دي او که نه. سنت د مصطفی علیه السلام دی. بیا په دغه دسترخوان دا ماشوم چې کوم خوراک کوي، آیا د دغه ماشوم د خوراک عادت او انداز دې ته ما او دا فکر کړی دی چې دې دا کوم خوراک کوي، آیا دا د خوراک د آدابو د ننه د خوراک کوي او که نه؟ عزتمندو زما استا پیغمبر امام الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم یو صحابی دے عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما انہم دے فرمائی زوڑو کے ہوں ما د محبوب علیہ السلام سره په یو دسترخوان باندې خوراک کولو، وای ما با په پلیټ کې دا خپل لاس کله یو طرف ته او کله بل طرف ته نوړې به مې کله د پلیټ یو طرف ته او کله بل طرف ته اخیسته او لاس به مې پلیټ کې وهلو.
وی آقا علیہ السلام ماتا تنبیح فرمائلا او ماتا یو ویلی چی بچیا دخبل مخین خوراک کوا عزتمندو بچی تا دا تربیت ورکول دا محبوب علیہ السلام سنت دی آیا ما تا پدی باندې کله سوچ کړی دی زما استا بچے خدا آداب و دائرین دومره بهر وی چې هغه په پلیټ کې د غوښې ټوکړه کم زمینی حل ته لاس رسوي اگر کستا بچی تا یو سیز محبوب دی هغه د هغې مخې ته واچوه خو ادب ورکا چې بچیا خپل مخې ته خوړل دا د خوراک آداب دی مونږ تاسو څه کوو ماشوم مدرسه کې داخل کو او بیا وایو دا د استاد ذمہ داری ده که ماشوم لوفر شي سبق نه وای ماشوم د مدرسې نه رو تختی تمام ذمہ داریان په استاد اچو یا دا د مدرسې والا غلطی د سبق ورته سم نه خولو روټه ورته په وخت نه ورکولا گزارې ورته ورکړې دی عزتمندو چې ته په کور کې تربیت نه کې نو هغه استاد چې چاته تا داسې بچي ورکړې دی چې هغه شاړ دی تا تربیت نه هغه څه تربیت نه دی حاصل کړي نو استاد چې تربیت ورکوي دا هغه سختی خو بیا برداشت کړه چرته مونږ د مدرسې نه راغلي بچي نه دا تپوس کړی دی چې بچیا تا په دې هفته او په دې میاشت کې او په دغه ورځ باندې استاد نه څه زده کړل لږ ما ته واوروه چرته دا ذمہ داری چرته دا فکر چرته دا احساس ما او تاسو را پیدا شوی دی راشد محبوب علیہ السلام خاندان وګورا فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها مبارکہ خپل بچے امام حسن رضی الله تعالی عنہ مبارک چې کله دا او کالو شو دی به مسجد شریف ته استولو مسجد نبوی کی با د محبوب علیہ السلام په دربار کې بناستو آقا کریم علیہ السلام بچے صحابہ ہوتا کم تعلیم فرمائلو کم نصیحت بے ورتکو کم درس بے ورتکو امام حسن با چکل دا مسجد نہ واپس کور تراغے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا مبارکی بزان سرکینولو اول دبویلی بچیا نندی نکاب مسجد او مدرسہ دا صحابہ کی کم درس ورکڑے دے نندی نکا سفر مائلی دی کمی خبری کری دی اگر خبری ماتا بیان کا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ مبارک با من و عن جی محبوب علیہ السلام بسفر مائلو اٹولی خبری بے مورتا تیرے کی حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم مبارک بچی کلا واپس راگے دا مسجد شریف نا دا محبوب علیہ السلام دا دربار نا بچی واپس راگے محبوب علیہ السلام دا دربار کسی بے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا مبارکی تکولی محبوب علیہ السلام کسی بچے ورتکلد شروع کی فاطمی بی رضی اللہ تعالی عنہا مبارکی ورت فرمائل چھ محبوب نن دا خبر کری دا دا خبر کری دا دا خبر کری دا حضرت علی سے ورت فرمائل تاسو تسنگ پتو لگی دا حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا مبارکی ورت فرمائل امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ستا بچے دے چھ کل واپس دار شیمات دا خپل والد محترم ڈولی کسی پکو کے کہے ماوتا چلتا بچی نے تپوس کرے دے بچیا چھ مدرسہ کی نن ستا اساتذو پدی ہفتہ کی پدی میاش کی تاتے کم درس ور کرے دے عزت مندو ماوتا چلتا بچے زن سرکینہ ولے دے چی بچے کینا نند حضور علیہ السلام یو سنت در تا بیان کم ماوتا چر تخپل بچے زان سرا دشپی اد کی دون مخ کینا ولے دے چی بچے راشا زما استاد نبی دا خاتم النبیین نبی شان خائص مقام مرتبہ معجزہ دادا چرتم ورطا بیان کری دا ما او تا بچے چکور تراشی او وڑوکی وی نو مونگ ورطا پلاس کی موبائل ورکو جڑا بندولو دا پارا چھ پدے کی دا کارٹون کو گوری او دا معشوم چھ دے دا کلاش
او بیا سوای دا وړو کې دی لا په موبایل خیر ده نه پوهیږي. دا زما استا غلط سوچ دی. کدا ماشوم په دغه موبایل نه پوهیدی نو تا نه به مطالبه د موبایل ولې کوله؟ عزتمندو موبایل ورکا، خو په موبایل کې مدني کارټون، اسلامی کارټون دا ورته ډاونلوډ کا چې هغه د الف با تا سا د محبوب علیه السلام د سنتو، د آقا کریم علیه السلام د تعلیماتو، د اودس طریقم پکې وي، د موس طریقم پکې وي، د موس سبقم پکې وي. اب د کارټون نه محظوظه کیږي، خوشحاليږي با، خو بل طرف ته ورته د دین اسلام د تربیت صحیح سم ملاوي. حضرت علی کرم الله وجه الکریم مبارک د محبوب علیه السلام د ترزوی ډیره لوی هستی ده. د حضور علیه السلام زنګې مبارک